قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحبوني لحب الله أما بعد. کسرت د محمد نوے پیدا پیدا کر بہت نودا دنیا. ٹول جہانا محمد پری پیدا دے محمد دے تمام جہان با. سبحان اللہ. نور حلد محمد پ جہان کی چبینو دا ادم او دا حوا. سورت سورت کی آخری نے پیدا شنو پمانا کی اولین دے تر ہر چا. پیرویت محمد دا گڑنشت پا جہان بلرنا. محمد دا گمرہان رہنما دے محمد دے دڑن دو دلا ساسوان. محمد محمد دبی چار چار گر دے محمد دے ہر در من لر دوا. خدے مگڑا بے شک جی بند دے نور
کلوڑ صفات پر اختیار سبحان اللہ نبوت محمد باند تمام شان نشتا بس محمد انبیاء زرحمان دا محمد در خاک رو بیما کم خود نکڑی دا دی در جدا ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ استاسو د ایمان په طاقت باندې او عقیدت سارا چې د کوم محبوب په محبت کې راغلی تاسو سینه کې چې څومره زور دی تاسو درود و سلام وي الصلاة والسلام علیک یا رسول الله وای ټول وای شاباش الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله صدري محترم ومكرم قابل صد قدر احترام علامہ حضرت قبلہ نذیر احمد صاحب و مہمانی خصوصی عالم بے بدل و بے نظیر عزت مآب عالی جناب حضرت قبلہ علامہ شفیع اللہ صاحب دامت برکاتہم و فیوزہم علامہ صفت اللہ صاحب جناب فتح اللہ قادری صاحب عددی رامانی خیل دچاپیر چل اسی دن کو پختنو ننگیالو مشرانو کشرانو کمو حضراتو چی دا محفل برکڑے جناب علم خان سے یوسف خان سے شیر اعظم صاحب بلروش یوسف خان سے عبدالوحید یا عبدالواحد دے وقار خان مظہر الدین ریحان عرفان اللہ عبدالستار اور محمد شریف دینا علاوہ نور گنش میر دوستان جناب قاریا مرجان سے اور یوسف خان سے بیچ مازر پدی کے دیر و ملگرو نور دوستانو ہم تعاون کرے دی اول خوب دبی پا حق زدہ دعاو کمچے اللہ دے دے دی دوار جہان خیست کی او دا قید و جہان دا گمبد حضرات در ندے والا خود دیر خیر ورکی پا مال حال جہداد عمر کے دی اللہ برکات و اچھئی کم دوستانو چی پا دی محفل پاک کی حساخست دا یا نن بی ساخل رب دی طولو لخیر ورکی زمگا استاسو ترمیند لوگوں تی حجرانم تی رشی جدائیم تی رشوا نعمت اللہ سے بمراغلے بیمار شوے اللہ دے والے صحت ورکی ناتخوانان حضراتم تشریف فرما دی اللہ ما نظیر احمد سے ماتا بار بار پیشکش کرو خوچون کی زو دوادی پابندیم نما خلق اس روادی کری بھی زړه می دلته د لکی مروت د دشت و بیابان کې تصور کې درځیدم خدا هر انسان خپلې مجبورۍ وي خوای نن مې بیا یو ځل خوشحاله ولیدی آباد مې ولیدی او په صحت روغ مې ولیدی تاسو په رڼه کې چې کوم ارمانونه دي خدای دې سره زما ټول پوره کړي
او د زندګۍ په هر طرف مخدای سره زما امداد وکړه. زه خو خپله دا عقیده لرم، دا زما ایمان دی چې الله کم انسان کم مخلوق د انسان په شکل کې پیدا کی د غزان لیزت دی، او چې بیا ول ایمان ورکی دا ځان له دولت دی، او بیا چې د سرور کونین په شان جانان ورکی سبحان الله، نو بیا دې دولت ته یو دولت نرسي. هغه داسې محبوب دی چې په دې دنیا هم الله اختیار ورکړی دی، التم الله اختیار ورکړی دی. حضور علیہ السلام فرمائی انما انا قاسم، حضور فرمائی تقسیمون کے زیما خیر خدے ورکی کو پا تقسیمون زم مقرر کریں، جنتون خدے ورکی پذیری ورکول زم مقرر کریں، اگر چه ده حضور پا دربار رسالت کے مقبول شی نو اغا جنتی شی، او چه ده قید و جہان ده دربار رسالت نرد شی اغا جہنمی شی. معلوم ادا شو چه ده قید و جہان پا ده رضا کے بس ده اللہ رضا پرتا ده، او دا قید و جہان پا ناراضگی کی دا اللہ ناراضگی پر تا دا مدینی منوہ جانان فرمائی من لم یشکر اللہ سلم یشکر اللہ، چاچے دا مخلوق شکریہ ادا نکڑلا حضور فرمائی دا رب شکرم ادا نکڑلا، دا اللہ دا شکریہ ان ادا کولو انداز و طور طریقہ دا دا چداغ مخلوق برزا ساتی، رب کریم فرمائی ان اشکرلی ولی والدیک، بند زما شکر ادا کاج انسان پیدا کی خستاد انسانیت جامی ترات لل داستاد مور کردار دے، ماک انسان پیدا کبجنو تمور نم انسان پیدا کردے، پیدا کول زما کار خستا پا پیدا شروڑو کلوی کردار ستاد ابی مبارک دے، گور زما بندا چی گور مور درنا ناراض نشی مور دو پریشان نشی، مولا کریم فرمائے اما یبلغن عندک الکبرا احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. حضور علیہ السلام ذات نازل شوی کلام دا وی چې د مور پلار په مخ کې با اوف قدر نه کې، نو د حضور شان به سمره سبحان الله، مور خو یو عام طور سره د رامانی خیلو کې پیدا شوی او ته پیدا شوی، رب فرمای ګوره مور خپل کې زبر خپشم سرور کونه فرمای الله پر رضا د مور پلار پر رضا کی خدا، د مور پلار ناراضگی کی د الله ناراضگی پرت د ګلنو، آقا و مولا فرمائی که سوک دا گواری چی زمان رب رضا دیکنا
او دی گوری کد دن والدین رضا دے نو اللہ تینا رضا دے چی دا مور پلار پا رضا کی دا اللہ رضا دا اوی دا حضور پا رضا کی دا اللہ رضا وی کبنی وی او بیا دا حضور پا رضا کی سنگا رضا دا مولا کریم فرمائی ولسوف یعطیک ربک فترضا محبوبا زب تعالی دم رس در کم چت ب پہ رضا شی آقا مولا تجی گل دا آیت مبارک را گئے چی رب فرمائل محبوبا زب تعالی دم رس در کم چت ب پہ رضا کی گی آقا مولا فرمائل زب ترگ نرزا کی گما تر سوچ زما یو امت پا جہنم کی پروتوی سبحان اللہ رب رضا د حضور رضا د حضور رضا د رب رضا د دوارو رضا پس کی دا د موستا پا بخن کی دا سبحان اللہ زما استاد پر مغفرت کی دا زما استاد پر بخشش کی دا نزویم خوش قسمت ہے چه د سرور کونین پر امت کی دل خود زیدر کرے دے سبحان اللہ دا لوی دولت دا لوی خبر ہے مولا کریم فرمایا ایوہ النبی اے زمان نبی اے زمان نبی عام مفسرین د نبی معنی نبی لکھی د نبی معنی بار عبارت کم نبی دی اولاد ترجمہ کم نو د نبی معنی خو نبی نه د نبی معنی خو جی نبی نه دا د نبی خپل معنی دا او دا معنی چې کوم دا نو دا اهل سنت و جماعت کړی دا سبحان الله دا ترجمه چا کړی دا دا اهل سنت و جماعت او بالخصوص شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ یا ایها النبی اے زمان نبی محبوب علیہ السلام تو فرمائی تب خلق کو تداسے وے وچ کم ستا مقام دا بتا تے زخم تخلق تو آیا قل انما انا بشر مثلکم او آیا زستا سغند بشر ما وما من دابة في الأرض بل طرف ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم حضورم بشر زم بشرم رب العزال محبوب تو فرمائی تدی مشرکانو تو دستاسو گنتی بشریم حکتا تے چاہوگی چا تزمو پشان بشری لداغی دا پردا قانون لی ما من دا بدل فی الارضی ولا طائر یطیر بی جناحیگی إلا أمم أمثالكم
چرپایا پیجنی چرپایا ڈنگر وہ تا غصہ ہوئے ہاں جناور غم دادی ششل کالا میں مروت کی تیر کو ساتھ زبان میں ازدانت کر وچے پنزوس کالا تیر کم جام نزدہ کی گی جناوروں کے خنزیر مشتا سپائے مشتا خر مشتا غوا میخا میگا اوزا اس دا خو دا سپی چیزی دا خو جناوروں کے لئے کھنے ہائے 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 خنزیر رمضان اور لیو رمضان اور گیدڑ رمضان اور سپائے رمضان اور مارغان تھا پسان گیدڑان رب لا دل پر وہی داستان سو پشان کی الا امم داستان سو پشان سپے دما پشان آواز رانا کے اس کلم نہ مولا کریم دیوی کی ددین مراد دعا دے چی انسان یوابی بما حمد سنان وائی کزناور دی کچرن دی کپرن دی کپزمک دی کپا فضا کی دی کپا خلا کی دی کپا اچ دی کپا الوند دی وزر والد کی وزر والدی وما من شيء الا يسبح بحمده لیکن دیگر مثال جی کم شوے دے دا مارغان و جناور ذکر شوے دے دا دا پار دا ذکر شوے دے نچے دا سب کم سڑے ہوئی چی پیغمبر دا ماغ انتی بشر دے دو خوی اور دے نچے دا سپے دا ماغ پشانتے دے ولی رب فرمائی داستا پشانتے دے تم زما سناوی او دم زما سناوی نسبی سر ازان نہ برابر ہے خنزیر سر ازان نہ برابر ہے پیغمبر سر ازان برابر پیغمبر سر ازان میں برابر ہے چرت دیم دونی وچ قرآن کی اللہ زد خنزیر سر پسف کی ادرو لے ما جناور سر پسف کی ادرو لے ما رب فرمائی دے دی مثال ستاس گنتی دے مانا دا کتاس زما ذکر کوئی زناورم زما ذکر کئی اس کو محبوب فرمائی قل انما انا بشر مثلکم نکفار تد مدینی منور جانان مخاطب دے اے کفارو زمستا سغن دیو بشر ما تاسو بوتانو عبادت کوئی زد رب عبادت کو نو کفارو تووی زستا سو پشان تی بشر امشه زد یو خدای عبادت کم تاسو دا یو خدای کوئی او چی کل مومنانو تا مخراوارو نووی فرمیل ایوکم مثلی سبحان اللہ چی کل مومنانو تا مخراوارو سوک دستا سو کی دما پشان دی سبحان اللہ تا سو کی دما پشان سوک دے سوک با دما پشان خیستے دی ددی حسن اندازہ آگ چاہتن لگی گلنو قرآن کریم کی رب العزال فرمائی سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام تول ما سر يوادو كي زستاسو بالميما ستاسو بالميما تول لا سنجك كي ما سر وادو كي چکل ز سبحان اللہ و امتصو بے اخلاص رو یو کر سبحان اللہ و سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي بارکنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير سبحان الله
حضور علیہ السلام مسجد حرم نہ مسجد اقصا تجی، مسجد حرم نہ مسجد اقصا تجی سفر کئی شب معراج دے پائلٹ سوک دے رہبر سوک دے داسی رہبر دے چاغد عقائد و جہان خادم ہم دے دا قید و جہان رہبر ہم دے دا قید و جہان وزیر ہم دے دا قید و جہان پائلٹ ہم دے دا قید و جہان خادم ہم دے اور دا سرور کونین وزیر ہم دے آقا دو وزیران اسمانوں کی کار کئی دو وزیران پسمک اسمک اسمک سبحان اللہ وزیر ہم اللہ دا بادشاہ انڈر وی چاندر بھی دا مدینی منوری جانان فرمائی بس مانن کی می او وزیر جبریل علیہ السلام دے بل میکائیل علیہ السلام دے کم کمال والا وزیران جو پزمک خدران خلق نہیں ہوئی دی پس مکم یو وزیر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دے بل عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دے سبحان اللہ کم کسانو چی ماسر وعدہ کڑے وچی فتح اللہ قادری سے سبحان اللہ وازر کی طول با پہ اخلاص رہ جواب رکھوے سبحان اللہ ارنے کو رازیں گلن بوریں سفر شور و شلو زویم زما پشاش تین دے دا خود کفار واقعی دوا کفار و بدعوی ما انتم الا بشر مثلنا سبحان اللہ دب کافران ویل چتنی مگر زمون پشان بشری مومن چرتم حضور دنی دی ویلی چت زمون پشان بشری سبحان اللہ ہر میدا کہو چی کل اللہ رب الجلال ابلیس دا مارو چی سجدہ لگوانا غوتا ویل چیز بشر تحس کلم سجدن لگو ما د مدینی منوری جانان زان تا بشر ویلی ابلیس قیدو جہان تا بشر ویلی اللہ رب الجلال محبوب تا بشر ویلی و خبر عورین یو د مدینی منوری جانان زان تا بشر ویلی یو ابلیس پیغمبر تا بشر ویلی یو اللہ رب الجلال حضور تبشر ویلی دو زخو نخو دین ما چیز حضور تبشر وی ما ن ابلیس ما چی پیغمبر تا دزار پشان بشر وی ما ن پیغمبر ما چی زان تا دا بشر نسبت کم چی حضور زما پشان دی دے بیادرے کسان چی کلد اللہ ذات مہرشی چخدے و تبشر ریلی دی شیطان آدم علیہ السلام تبشر ریلی دی حضور مبارک زان تبشر ریلی دی مالن دی پکار چیز حضور تبشر ریم ولی مات حضور فرمائی ایوکم نسلی تاسو کی سو جمع پشا کے سبحان اللہ سبحان اللہ حضور زمون پشا بے مثل بشر دے چاچے جواب را کہ خود دوڑا جہان خیستا کار حضور بشر دے ہائے ہائے بے مثل بے مثل اسی نے تسا نما پس علم دی تاس مروتو کی خوڑی کلک کلک علماء شتا دی دیر دران ندران علماء دی دقو داغی پا مخ کے میں گئے ما مونگل سرازی خدا میں غور چی دا ازل پورس دا برخو جواری وا اے رحمان چا گٹھے لو چا بیلے لے سبحان اللہ تسین دا رب دے پر رب یقین کوئے بلکل پر رب یقین کوئے
صرف محبت لرازم بس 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 رب میرے تا گواہ کو نورکار محفل دے تصور کندارا نوڑے چی دے دیل رازی چی دامو گورے ذہن کی برانشی آگا کہ آپ سڑے دے کمولا سڑے دے چی دا ذہن آگے چی ذہن کی مندارا نشی واللہ العظیم چی ما سر ددیل نغٹ قسم بلنشتا چی باقی میں انہ چیڑے دیوتا دیر اگران نشی دگر صرف محبت رازم سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ جشن میلاد النبی سلاخان مصطفی نعرہ تکبیر نصیصہ مروت و خلق منی نظر آزم در دی پیسو نا نر آزم کپا پیسوی بیا پاتی دا کپا قیمت بیا پاتی دا تاسو سنیان یہ سبحان اللہ تاسو کی عشق مصطفیٰ نے سبحان اللہ چی حقیقت را باندوائی زستاسو سلامی لرازم سبحان اللہ ساسو سلامی لرازم گلی دو مشران را سرکی مات روگو دی پیخور کی چی زیدتا پیسی اوخیم چی پیسی دا آدھے چی دو اوخیم پریدی دا مروتو دا خلق مات مینی تا پریدی دا خلق پا ما مین دے دا خلق ما سر محبت کئی خلق مات مینی تا پریدے بندون را تا مطر بانی را تا ملٹا وی دا خلق ما حضور سراشنا کرے دے سبحان اللہ مار سرور کونین محبت سراشنا کرے دے بس دا خبر تا خبر دیر دا چیز استاسو سلامی لرازم سبحان اللہ بس پدی چی سڑے بپوشی قادری سے صحیح خبر دو مکہ نظر ٹھیک تا صحیح تا دا خبر دے پیمانی ہوئے صحیح خبر ارزنا خبر نہیں صحیح خبر رازی گلن اورائی سوار کونے دا مکیم و زمین مسجد اقصا پوری گی داد مدینی منور د جانان سفر دے تال خود جاپان نگاڑے راضی پاگے باندے ٹیکس لگی حکومت سارا بڑیوٹی جمع کے یو لاکھ بانے راضی یو کروڑ بانے راضی یو عرب بانے راضی زما محبوب لسور لی دے جنت نو نرا روان دا سبحان اللہ زما محبوب لسور لی دے جنت نو نرا روان دا ستا مخی تک یو کروڑ روپو گاڑے دے ٹرفک جام شی قدم نشیا خستے لے زما دا محبوب پسات پسی خدا سی سور لی را گلے دا چنوت روڈ جام کی گی نوت لار بندی گی دا مدینی منور جانان پسور لی کئی قدم اخیو پا بیت المقدس بان جانان کزوی سبحان اللہ نبی ہر گل نور اورئی بیت المقدس تو حضور مبارک اور سید دا بشری سفر دے تم بیت المقدس تلیشی زم تلیشما بلم تلیشی بلم تلیشی بلم تلیشی و تو آیا محبوبا زستا سغند بشر زم پزمک اگر زم تاسم پزمک اگر زی بیت المقدس ند مدینی منوری جانان پر سفر کئی
تزم ستاسو غندین سالی ما تاسو بم سبا جیازو نتیار کئی 35,000 بلند ایبانے والا دئی سموگ میل بنا زئی او محبوب و تو آیا ستا بس کمالی تب پر میاشت میاشت سموگ میل رازی تو خو حق محبوب چی ستا پا یو اشارہ بانے مجھا کشمک لرازی محبوبا تو خو بشر خود آغا بی مثل بشری چی تا تا دا اسمانو نو دروازی کلوش ولی دیو اسمان نبز اسمان تا دیدی پوری سال سلا برغلی دی حقم بشر دی حضور مبارکم بشر دی دویم اسمان تا پورد شگلو نوال اسمان کی آدم علیہ السلام دی دفن پسمک دی پا نظر بر اسمان کے راضی دویم اسمان کی عیسیٰ علیہ السلام دی دویم اسمان کی یوسف علیہ السلام دی دفن پسمک دی نظر پا بر راضی سلورم اسمان کی ادریس علیہ السلام دی پا پیندم اسمان کی حارون علیہ السلام دی گلو نو پشبگم کی موسیٰ علیہ السلام دی پاوم کی گلو نو ابراہیم خلیل اللہ بھی دی سبحان اللہ جیدے پوری انبیاء راضی دی غم انسان آمی زما حضور منسان دے غم انبیاء دی زما محبوب پیغمبر دے غم اسمان پوری پیغمبران ملاوی گی برچ کل سدرت المنتحا تو رسید لو آلتا جبریل علیہ السلام پاتش لو یود مدینی منور جانان پاتش لو آقا مولا جبریل علیہ السلام تو فرمائل جبریل اولا نشان سبحان اللہ آگے بڑھو آگے بڑھو جبریل علیہ السلام ورزک نور نشم خطے سوزم غور خلم آئے آواز رانا گئے سبحان اللہ وزر میں غور خلی جبریل علیہ السلام نور دے زما محبوب نور دے جبریل علیہ السلام وعدہ نہ دے کڑے زما محبوب وعدہ کڑے دے سبحان اللہ نور کے بے مثل دے جبریل علیہ السلام روٹائی نخری زما محبوب خوراک کئی سبحان اللہ جبریل علیہ السلام بچی نشت زما د محبوب بچی دی دے جبریل علیہ السلام امت نشت زما د حضور امت دے پنور کم بے مثل دے سبحان اللہ بشریت کم بے مثل دے آواز رانق ہے جبریل سبحان اللہ وڑان قدم اخلا اے دا اللہ محبوبا چپا برز ہم وزر میں غور اخلی غور درامانی خیل مسلمانانو کم دے چی دا جبریل علیہ السلام وزر غور خیلی کم دے چی دا جبریل علیہ السلام دا مقام انتہا دا او حاغ دین آغا ببر نشید للے اگا دین دا مدینی دا جانان دا نور متدادا اس دو خبر شوی مکہ دو حضور مبارک سفر چیدے دا بشریت تے طول بہتے اٹھا کہ بے مثلا مقدس ناروان سے بیت المقدس نتر صدرت المنتحازی دا دو حضور نورانیت تے دا دو سروری کونے او چکم دے رف رفم پاتشو عرشم پاتشو لوح و قلمم پاتشو اسمانونم پاتشو زمان او مکانم پاتشو
اس محبوب برا سفر کئی نو علماء لکی کی دا پسنک سفر کئی دا بشریت تے چاسمانون کی حضور سفر کئی دا نورانیت تے او چکل جبریل شاد آباد شبر دا قید و جہان حقیقت تے دا دا سرور کونین حقیقت تے اس دا حقیقت شاد آباد یو زړه غونتی خبر را یاد شو خو چې وی کم او کوي نه کم خبر زړه دا چا موري دي دي چا موري دي شفیع الله سے پی عادت وی خفا خو بنه یوسف خان بلګری دي خوشال دي هاي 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 مت پت دا زمو با نکڑیم دا یار دا زلف و صفت نراغلی ہے سبحان اللہ زمو تماشی تک نولیم دا یار دا ودوہار و سار صفت نراغلی ہے سبحان اللہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وی دا مدینی منور دا جانان ظالم معمولاتو سہ سب د صحابہ کرام د درس د تدریس د پارا وا یعنی د معاشرے د پارا بوا دا قید و جہان سو وقت بد مند کرد بی بیانو د کرد او معمولات د پارا د معاملات د پارو ٹیم تقسیم کرو چکم ٹیم بدا قید و جہان صحابہ سرو مغبغ رزن لرلو چکم ٹیم بدا قیدو جہان زمو سرو صحابو بغرز نلرلو چکم ٹیم بدا مدینی منوری د جانان در افسرو پاغی کی بمام غرز نلرلو یو رزی د مدینی منوری جانان خپل کمر مبارک کی حجر مبارک کی تشریف فرمانے دا حضور خپل ټیمو اکه چکر نه مقرر کړو ځان هغه ټیم کې د ما حضور پسړ رورې دلو د حضور نه سجدا کې دې شي هاي هاي عائشہ بھی فرمائی دا حضور می پجڑا رو ورے دا بار غولی کے ناس تم سے ہیں نکی ماوی محبوب نن چار سے کی گی نن بدیو نظر بورم سبحان اللہ نن بدیو نظر ز کمرے دا ور لمبر می ڈرے کو حضور پزان زلف را خورے کڑی وی سبحان اللہ زلفان را خورے کڑی ور می ڈرے کو ما حضور تک قتل حضور ما تک قتل ماوی حضور مبارک با آواز کی چدن ناراشا حضور پا ما غرض و نسات ماوی عائشی بیٹے مرانی تا تا مانی ویچی دیٹے مکی موردہ تا دا سے ٹیم کی راگی چی گور حضور پتا اس غرض نساتی ولاڑو ما دروازے کی ولاڑو ما حضور مبارک غگن کو ز صبر نشم دنن مد کوٹی دنن گڑ شما دروازی سرو درے دلم ماوی حضور پا ماتا آز کی حضور پا ما غرز نلرلو پا مزمزا پا مزمزا پا مزمزا د حضور مخل لارما و تکین آس دلما معروف یا رسول اللہ سبحان اللہ حضور فرمیل سوکی چوکی اللہ اکبر ماوتویل استاسو بی بی ما عائشہ ما حضور فرمائے ز عائشہ نے پیجن اللہ ما وتول الوان سے صدیق اکبر حضور مستابی بی ما حضور فرمائے صدیق اکبر ہم نے پیجن عائشہ
عائشہ بھی میں کاروش پھر خطا کاروش ده حضور ده خوان را پاسه ده رالم بحر قدره ده لمزان لولاره لگا لحظه ولاره مار بیاد مدینی منوره ده جانا دربار تمخام شما حضور پا ما نظر لگی دلو بی فرمیل عائشی پا خیر العالی سبحان اللہ چه سوک سبحان اللہ آواز را کئی بیگانا دی خدید حضور دیدار ور کی سبحان اللہ دگو جان سردار دیدار دی اللہ ور کی سبحان اللہ ماشاءاللہ عائشی پا خیر العالی من حضور مبارک ما تدا سے قتل عائشی ولی استاپ دی وجود بانے خس لرزان را گلے تو ولی خفائی وی ما حضور تعرضو شفی اللہ سے چپا کائنات کے ذریعو اگر بی بی ما چخپل خاوندو نپی جندم حضرت آنه پیجن رست آبی بینی ما او محبوبا چه دارشتا کشون زم برکم طرف تزم ستاسر مچه در جارشتی قدلی چه غزان رشتا نشی پیدا کنه دروازه کی ولاد او ما دروازی نزن نرالم دتا مخامخ که ناسم نعره تکبیر نعره رسالت نعره رسالت جشن عید میلاد النبی تمانه پیجن استا بی بی نی ولی نہ ولی تا ما بی بی کنا د مومنان نو دچ مختی راغه عمر دی جزا عائشہ متاوی د دین پیجنم لار میں لتا یاد کے تاوی د دین پیجن تاسو فرمایل وی عائشه ما خفکیگا خفکیگا ما زرت نن خبر کوم خزان سره او ساته حضور تو فرمایل وی هغه څنګه وکلا کلا زتا است پزما کا کارم خو ز پزما کا نیم زلا مکان کې ما سبحان الله ماشاءالله کلا کلا ما اللہ رب الجلال جل جلال آغزے کی مل مکی کلا کلا اللہ ما آغزے کی مل مکی چی آگا دیتن انسان ورد لیشی نمالک و پرشت ورد لیشی سبحان اللہ سبحان اللہ کل کل اللہ مہا غزے کی مل مکی وائی گرن چید چا حقیقت عائشی افیند دے پیتن دلے سبحان اللہ چید چا حقیقت عائشی افیند دے پیتن دلے نبی لسم صدی مسلمان بسنگت حضور حقیقت معلوم کی رازی ملائکان دیدن تد جانان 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 چد چا جانان اگر سروائے رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان دیدن تد جانان دا آمینی پا قربلی گی چراہے
رازی ملائکانا دی درد دا جانانا رازی ملائکانا دی درد دا جانانا دمکی خار رڑا رڑا شو سبحان اللہ دمکی خار رڑا رڑا شو پیدا دا گلو گلو شہید شاشو پیدا دا گلو شہید شاشو بخرا بیدار شد حاشم دا خار رازی ملائکانا دی درد دا جانا چی دچا جانا دیگا پر اخلاص روئے رازی ملائکانا دی درد دا جانا رازی ملائکانا دی درد دا جانا یودن بابت اللہ قدی سے پر میک بانی بیا بری خاموش کی بیا بیا یودن تاسو آئے رازی ملائکانا ملائکانا دی درد دا جانا او پہر طرف جلوی خورشوی سبحان اللہ جمع خدمت مضبوط جمع دا خدرانا جمع دا حضور دا آوازو کم چکل دے مینی آواز آلی دی بھی اچھتے گا سبحان اللہ وے او پہر طرف طرف جلوی خوریشوی سبحان اللہ دا مرحبا اچھگی ناریشوی سبحان اللہ دا مرحبا اچھگی ناریشوی روڑ تشریف دمکی خار تا قدر دان رازی ملائکانا دی درد دا جانان رازی ملائکانا دی درد دا جانان وی رازی ملائکانا دی درد دا جانان الحمدللہ لا اشکان شتری خوبادی ملگری پکی دلی پاتی دی زمو خود سنیا نو دا دی دا چی آواز در رن را پورت شی گمبت حجرا مچی کئی سبحان اللہ وی رازی ملائکان دی درد دا جانان رازی ملائکان دی درد دا جانان بوتان کعبہ کی شنس گورا سبحان اللہ مر پا فارس آئے فارس کی شلورا مر پا فارس کی شلورا دغم گو گاشو لاپا کور کی دشیتا عظیم اللہ دی درد دا جانان رازی ملائکانا دی درد دا جانان وی رازی ملائکانا دی درد دا جانان زی ملائکانا دی درد دا جانان اگا گلش گلان در نشر شیدی اگا حسن خوبان در نشر شیدی دنا سنسا دی راشی پسرو لگو جنت نکر دعا اندر نشر شیگی جامد فقیر ایہاں باشای چی دزم کی باشاہ اندر نشر شیگی یادی زار شمد تور اس درگو یارا چی دستر دو خوابندہ اندر نشر شیگی چی تی زلفی چی تی زلفی چی تی
استاپ حسن خو قائل درب دلال دے آواز رانا سبحان اللہ درس پہ دے مریض میں کاسمان در نشر بیگی سبحان اللہ زار قربان شمستا دلوڑے من تبینا پوچھ ملگ جنو انسان در نشر بیگی بلغ العلا بکمالی ہی کشفت جا بجمالی ہی حسنت جمیع خصوالی ہی صلو علیہ وآلہ سبحان اللہ وائے کی پسند تاج دا ختم نبوت کرلو علین کی مرسلان در نشر نیگے حوالا جستا سنا صفت کری دا حسین سی زبان در نشر میں گے راضی ملائکان دیدن تا جانان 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 وے راضی ملائکان دیدن تا جانان بی بی مریم بی بی حوا رانا بی بی مریم بی بی حوا رانا ہم آسیا بی بی سارا رگلا ہم آسیا بی بی سارا رگلا او دا آمینی غیت رازی نور دا سمار رازی ملائکان دیدن تا جانان رازی ملائکان دیدن تا جانان دیدن تا جانان رازی ملائکان دیدن تا جانان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی نعرہ حیدری حیدری نعرہ احسان اللہ عزیز جو محبوب بزمک دے خلق بوئی زما پشان کی دے محبوب ابر عرش نراشت بیاری سوکوئی چی زما پشان کی دے محبوب عرش نبر راشا بیاری سوکوئی آواز رانا غیر بیاری سوکوئی چی زما پشان کی دے قربان دے حضور دے شان نشم
یو آیت ما شروع کړې ده اکثر زمانه خبرې بیا وږدي شي. مولا کریم جل جلاله فرمائی یا ایها النبی اے دا غیب خبر ور کول و علم محبوبا تب خلق سر یو شان تعارف کے زب بل شان کو تب خلق تو آئی چیز بشری با زب خلق تو آئیم قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین ان اللہ اسیو خبر آدم علیہ السلام خلا پیدا ملے حق و مولا فرمائی کنت نبیا و آدم بین الروح والجسد دا اغی وحکم نبیوما چه آدم علیہ السلام دو بود خطو ترمینز مرحلی تی کل لخبر روانو لخبر روانو نظر مولانا سے در روح و در جسد خبر جیلا روانو حضور فرمائی ما تاج پسر کرده ہو آئے آئے شاہ محبوب دی رسول جب کے سبحان اللہ اللہ اشخاللہ زن بیوم انسان بشر دے حضور فرمائی اگر ٹائم کے لا بشر نو موزوں بشر نو موزوں ماد نبوت تاج پسر کرو علماء کرام ناس شفیع اللہ جلالی سے تشریف فرما دے اللہ مالی نظیر احمد سے صفت اللہ سے ٹھیک دے جی دے علماء اللہ تفوز کی دے بطبع زمان خبر تصویر کی آدم علیہ السلام لا پیدا نے دے ملائک کب اسمان کی یو دو سورت نلستل دادم علیہ السلام دا پیداش نوڑانی با ملائکو پاسمان کی دو سورتو نلستل سشے بے لستل جی کم سورتو نبے لستل یو بے سورت طواحا لستلو بل بے سورت یاسین شریف لستلو آدم علیہ السلام لا پیدا ند انسان لا ندے راگلے فرشتو بدا سورت لسگلو یاسین اے سردارا اے دا نبوت دا قافل سردارا اے دا کائنات سردارا اے دا کمالات سردارا اے دا حسن سردارا اے دا اخلاق سردارا اے دینیو دا محبت قافل کلوی سردارا والقرآن الحکیم زمارے پا قرآن کریم بانی قسمی چی دا حکمت نڈک دے انکا لمن المرسلین سبحان اللہ سبحان اللہ آدم علیہ السلام پیدا نہ دے اور رب عقید جہان تو فرمائی انکا لمن المرسلین سبحان اللہ محبوب بے شک تد رسولانو نئے رسولانو کی ابو البشر آدم علیہ السلام دے
اغلا پیدا نے دی اور رب محبوب تو فرمائی تد رسول اللہ سبحان اللہ علی صراط مستقیم تفلار دا ہدایت تا قرآن بنازلی کی پچا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نازلی کی پچا حضور تذکرہ دا حضور روانہ دا سبحان اللہ آدم علیہ السلام لا پیدا ندے تذکرہ دا سرور کونین روانہ دا کل چ اللہ رب الجلال جل جلالہ قلم پیدا کرلو علامہ بدر الدین عینی رحمہ اللہ بخاری شریف شرح شریف کی